د دې ناستې پر مهال د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلم یار وویل د مرکز ترڅنګ د ننګرهار والي په مشرۍ له مسؤلینو څخه د چپرهار ولسوالۍ د وروستۍ قضیې د جدي څېړنې غوښتنه کوي. نوموړي وویل که د پیښې قربانیان مجرمین وي هم په ډاګه دي شي او که د 02 قطعې له لوري ستاسې د سرتیرو او قومي مشرانو سره ظلم شوی و هم په ډاګه دي شي او د ظلم په صورت کې په علني ډول د پیښې د عاملینو محاکمه غواړم. د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلم یار وویل تر دې وړاندې هم د دې ملت د ثبات لپاره د خپلې کورنۍ 2 یا غړي شهیدان ورکړي او د وروستۍ پیښې به یې هم په ملي دریځ کې هیڅ ډول بدلون رامنځته نه کړي. ننګرهار والي حیات الله حیات د مشرانو جرګې رئیس ته د فاتحې او تسلیت مراسمو ترسره کولو وروسته له نوموړي څخه مننه وکړه چې د کورنۍ د 9 غړو په شهادت سره یې بیا هم د دې هیواد د آبادۍ او سوکالۍ په موخه له سعودي عربستان څخه خپل سفر رالنډ کړ. نوموړي زیاته کړه مرکزي او ولایتي ادارې د پیښې لومړنۍ څېړنې ترسره کړي او لا هم څېړنې جریان لري او ډاډ یې ورکړ چې قضیه په جدي ډول څېړي او عاملین به یې په علني ډول محاکمه کړي. هغه د مشرانو جرګې رئیس څخه مننه وکړه چې په ولایتي او ملي کچه یې له حکومت څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکړی او ژمنه یې وکړه چې د پیښې اړوند به قانون پلی کړي. د ملي امنیت رئیس تورن جنرال نظر علي واحدي هم ډاډ ورکړ چې د ملي امنیت عمومي رئیس په سپارښتنه او د نظامي شورا د پریکړې پر اساس قضیه جدي نیولې او په دې اړه یې هر اړخیزې څېړنې پیل کړي دي.